بسم الله الرحمن الرحیم. درنو زده کوونکو ستړي مسئ. په دې هیله چې جوړ به یاست. نن موږ تاسې پر کروي هندارو باندې البته د هغوی پر تطبیقاتو باندې بحث کوو. یو څو مثالونه پر حلو تر څو ښه مو صرف خلاص شي. درنو زده کوونکو موږ تاسې په تېرو ساعتونو کې د کروي هندارو مفصل بحث وکړئ. راځو یو څو مثالو ته تر څو ښه مو صرف خلاص شي. په لومړي مثال کې موږ تاسې ته وایي له یو مقري هندارې څخه چې محراقي فاصله یې 12 سانتي متره ده، یو شی په کومه فاصله واقع شي تر څو حقیقي تصویر یې له هندارې څخه په 14 سانتي متره فاصله کې جوړ شي. که د شي اوږدوالی 4 سانتي متره وي نو د تصویر اوږدوالی یې پیدا کړئ. اول ګورو هندارې ډول. موږ تاسې ته هنداره راکول شوې ده مقاره هنداره. صحیح د هندارې ډول موږ تاسې معلوموو چې کومه هنداره ده تر څو د هغه د فورمول څخه استفاده وکړو. نو هنداره مقاره ده. دوهم وایي محراقي فاصله 12 سانتي متره ده. نو اف موږ تاسې مساوي کوو په 12 سانتي متره سره. یو شی په کومه فاصله واقع شي تر څو حقیقي تصویر یې له هندارې څخه په 14 سانتي متره فاصله کې. د تصویر فاصله راکول شوې ده د هندارې څخه 14 سانتي متره. د شي اوږدوالی 4 سانتي متره دی نو د تصویر اوږدوالی یې پیدا کړئ. د شي اوږدوالی موږ تاسې ویلي وه چې د جسم اوږدوالی معمولا په او سره ښیو. هغه یې 4 سانتي متره دی او د تصویر اوږدوالی یې تاسې وای پیدا کړئ چې هغه څونه دی. یعنی یو د جسم فاصله غواړي، یعنی په کومه فاصله کې باید جسم واقع شي فی دا څونه دی، او بل وای د تصویر اوږدوالی. د تصویر اوږدوالی یا امیج موږ تاسې په آی سره ښودی دا راڅخه غواړي. نو راځو د مثال د حل لپاره اول په مقرره هنداره کې موږ تاسې د جسم د فاصلې د پیدا کولو لپاره د مقرره هندارې عمومي فورمول ته راځو. عمومي فورمول داسې دی چې یو پر پی جمع یو پر کیو مساوي کیږي په یو پر اف سره. انو راځو د پی پر ځای خو قیمت نه لرو، خپله پی راخو جمع د کیو پر ځای باندې موږ تاسې 14 سانتي متره لرو. نو راځو 14 سانتي متره وضع کوو مساوي کیږي په یو پر اف. د اف پر ځای باندې څو لرو 12 سانتي متره. نو دا یږدو ټوله قیمتونه مثبت دي ځکه هنداره مقاره ده. نو راځو د فی د قیمت پیدا کولو لپاره فی د لې پرېږدو دا یو پر 12 اخواته لرو، دا یو پر 14 هم اړو نو منفي یو پر 14 پسې دواړو ته مشترک مخرج که ونیسو نو یو پر پی مو مساوي کیږي په مشترک مخرج خپله 14 پر 12 باندې 3 په یو کې دا یې 3 منفي 14 پر 14 یو په یو کې دا یو انو 3 منفي یو دا یې 2 تقسیم پر 14. دواړې خواوې د مساوات که چیرې سرچپه کو نو یو پر پی به مساوي په پی سره سي او 14 پر 2 به مساوي په 18 سره سي. نو د جسم فاصله چې د هغه 18 سانتي متره. دوهم راته وایي که چیرې د جسم اوږدوالی 4 سانتي متره د تصویر اوږدوالی یې پیدا کړي. نو د دې لپاره موږ تاسې د کروي هندارو دپاره د مګنیفیکیشن یا د لیدښودنې اړیکه ویلې ده. د لیدښودنې په اړیکه کې موږ تاسې که ستاسې یاد وي ویلي وه چې آی پر او یا کیو تقسیم پر پی، یعنی یا به آی مثبت وي کیو به منفي وي یا به آی منفي وي کیو به مثبت وي. دا خبره باید ستاسې په یاد وي. دا چې مقرره هنداره ده تصویر یې حقیقي جوړ دی نو حقیقي تصویر همیشه سرچپه وي. نو د مګنیفیکیشن اړیکه که چیرې زه وایم هغه باید داسې ولیکو چې آی پر او کیو پر پی. نو که دا اړیکه موږ تاسې راواخو په دې اړیکه کې باید کم یو مثبت کو کم منفي. کیو باید مثبت کو ولې ځکه چې هنداره حقیقي تصویر جوړي او سرچپه یې حقیقي نو باید آی ورته منفي کو. اوس نو د دا ځای څخه زه د دا تناسب څخه استفاده کوم. د آی د قیمت پیدا کولو لپاره داسې وایم چې منفي آی مې مساوي کیږي په او به په کیو کې ضرب کو دا او ضرب کیو تقسیم به کو پر پی باندې. انو راځو او قیمت لرو 4 سانتي متره دا 4 ضرب د کیو قیمت لرو 14 سانتي متره دا 14 تقسیم پر پی د فی قیمت مو پیدا کړئ 18. انو دا که ساده کو 14 پر 18 په 2 سي نو 2 په 4 کې مساوي په 8 سانتي متره سره. نو منفي آی دی مساوي په 18 دي. دواړې خواوې د مساواتو که چیرې راواخو پر منفي عدد یې وویشو نو بالاخره موږ تاسې ته قیمت په لاس راځي چې آی مو مساوي کیږي په منفي 8 سانتي متره سره. یعنی که دواړې خواوې پر منفي علامه وویشل سي نو بره به یا په منفي کې ضرب سي نو آی به مساوي په منفي 8 سي. دا چې منفي 8 راغلی دا موږ ته څه مفهوم لري؟ دا معنا چې تصویر چې دی هغه سرچپه جوړ شوی دی. په آی کې که چیرې منفي راسي تصویر سرچپه دی، که مثبت راسي تصویر رسته دی، او که په کیو کې مثبت راسي تصویر حقیقي دی، که منفي راسي تصویر مجازي دی. راځو دا بل مثال ته. و یو شی چې 15 سانتي متره اوږدوالی لري له محدبې هندارې څخه په 15 سانتي متره فاصله کې ږدو. 15 سانتي متره شی اوږدوالی لري، یعنی د شی اوږدوالی موږ تاسې بیا په او سره ښیو هغه یې 15 سانتي متره او هنداره راته ویلي دي چې محدبه هنداره ده. صحیح دی محدبه هنداره. بل موږ تاسې وایي شی په 15 سانتي متره فاصله کې ږدو
نو د شي فاصله موږ تاسې په پی سره ښیو هغه مو 15 سانتي متره ده او مجازي تصویر یې جوړیږي. د تصویر ډول یې راکړی دی مجازي او په 6 سانتي متر فاصله کې. نو د تصویر فاصله به تاسې منفي ونیسئ او 6 سانتي متر. تصویر مجازي جوړ شوی دی. په محدبه کې همیشه مجازي تصویر. محراکي فاصله پیدا کړئ یعنی اف او د تصویر اوږدوالی پیدا کړئ. تصویر اوږدوالی موږ تاسې یا ایمیج په آی سره ښیو. نو د دې دپاره چې بیا هم مثال حل کړو اول د محدبې هندارې عمومي فورمول ته راځو. عمومي فورمول موږ داسې وایو چې 1 پر پی جمع 1 پر کیو مساوي کیږي په منفي 1 پر اف سره. نو راځو دلته په دا ځای کې 1 پر پی د پی پر ځای باندې قیمت 15 جمع 1 پر کیو د کیو پر ځای باندې قیمت منفي 6 مساوي کیږي په منفي 1 پر اف د اف پر ځای باندې قیمت لرو او د اف پر ځای باندې قیمت نه لرو خپله اف. اوس بیا دا ځای ساده کو. د ساده کولو لپاره موږ تاسې مشترک مخرج دواړو ته دیش نیسو. نو که چیرې دیش مشترک مخرج ونیول پر 15 باندې 2 2 په یو کې دا 2 همدارنګه دیش پر 6 باندې منفي 15 په یو کې دا بیرته منفي 15 مساوي کیږي په منفي 1 پر اف سره. 2 منفي 15 دا یې منفي 3 تقسیم پر دیش مساوي کیږي په منفي 1 پر اف. دواړو خواوې د مساوات کسر چپه کو نو اف به مو مساوي صفر مثبت 10 سانتي متر سره. دواړې خواوې په مثبت کې هم ضربو نو باره به قیمت مثبت لس. اوس خبره دا ده چې موږ تاسې مثبت په لاس راغلی آیا د محراک حقیقي دی یا مجازي دی؟ ولې ځکه موږ تاسې اول په فورمول کې لا منفي ایښی وه. موږ تاسې ویلي وه که په فورمول کې منفي کښي جواب مثبت په لاس راځي او که په فورمول کې مثبت ایښی وی جواب بیا منفي په لاس راخلي. نو دا خبره باید ستاسې په یاد وي چې موږ ته اول لا معلوم محراک چې مجازي دی نو ځکه موږ منفي هلته لا ایښی ده. نو که په کانکور کې سوال راسي مثبت لس او منفي لس دواړه راغلي نو بیا په هغه صورت کې تاسې منفي لس صحیح کوئ. ولې ځکه محراک مجازي دی. منفي علامه موږ ته د محراک نوعیت راښیي نو دلته به تاسې منفي لس صحیح کوئ. دوهم آی غواړي. د آی د پیدا کولو لپاره موږ تاسې بیا د هندارو دپاره عمومي د مګنیفیکیشن اړیکه راخو. مګنیفیکیشن اړیکه داسې ده چې مساوي کیږي په آی پر او او کیو پر پی باندې. بیا ګورو موږ تاسې ویلي په مجازي هنداره کې محراک همیشه البته تصویر همیشه مجازي وي نو کیو منفي کوي او راستی نو په دې خاطر آی مثبت کوي. نو راځو اوس بیا د مساوات څخه استفاده کوو. د آی د پیدا کولو لپاره داسې وایي چې آی مساوي کیږي په او ضرب منفي کیو تقسیم پر پی باندې. نو دا ځای که ساده کو د او پر ځای باندې قیمت لرو 15 سانتي متره دا یې 15 ضرب د کیو پر ځای باندې قیمت لرو 6 سانتي متره. وبښئ یوه خبره هم بله هم باید په یاد وي دلته منفي لرو دوهمه منفي بیا دلته که چیرې کښېږدو صحیح دی باره به بیرته مثبت سي. نو بنان که چیرې دلته ته منفي 15 سانتي متره را منفي 6 سانتي متره راواخلې دلته یې کښېږدې نو دا به باره بیرته قیمت مثبت کړي تقسیم پر پی باندې. د پی قیمت موږ تاسې ته راکول شوی دی چې هغه مساوي دی په 15 سره. نو راځو منفي په منفي کې مثبت 6 سانتي متره 6 به په 15 کې دا دیش به راواخو پر 15 بیا وویشو دا به مساوي سي په 2 سانتي متره سره. نو د تصویر اوږدوالی مو پیدا کړئ چې مساوي دی په 2 سانتي متره سره. نو دلته موږ تاسو ته آی قیمت مثبت په لاس راغلی دا معنی چې دا تصویر چې دی دا سرراسته جوړ دی. راځو بل موږ تاسې مثال کې لرو و یو شی د داسې مخرې هندارې په مرکز کې واقع دی چې 6 سانتي متره محراکي فاصله لري. البته هندارې ډول یې راکړی دی چې مقعره هنداره ده. نو موږ تاسې دلته مقعره هنداره راخو. دوهم راته وایي وایي 6 سانتي متره محراکي فاصله لري یعنی اف 6 سانتي متره دی. دی د هندارې په مرکز کې واقع دی یعنی د انحنا په مرکز کې دی. د انحنا د مرکز چې دی دا د محراک 2 چنده کیږي. نو دلته د فی قیمت که موږ تاسې راخو هغه دی د انحنا په مرکز کې دی. د انحنا مرکز چې دی اصلا د محراک 2 چنده دی نو بالاخره هغه 12 سانتي متره راځي. جسم د انحنا په مرکز کې دی محراکي فاصله 6 ده نو د جسم فاصله به هم 12. تاسې وایي چې پیدا کړي د تصویر ځای پیدا کړي یعنی کیو د تصویر ډول پیدا کړي چې تصویر سره کم دی حقیقي دی که مجازي دی او دریم لوی ښودنه یا مګنیفیکیشن یې پیدا کړي چې دا څنګه دی. درې سره حالت ته موږ تاسې که چیرې وګورو اول مخکې له دې چې داسې مثالونه تاسې حل کړي اول به تاسې ګورئ ځینې وخت په کانکور کې داسې مثالونه درته راځي. نو که چیرې موږ تاسې متوجه سو بې له مثال د حلولو څخه موږ تاسې کولی سو چې دا ټوله جزونه اسانه پیدا کړو. اول تاسو وګورئ د حالت جسم د مقر هندارې په مرکز کې واقع دی. د مقر هندارې په مرکز کې که چیرې وي جسم موږ تاسې ویلي وه که جسم د انحنا په مرکز کې وي تصویر هم د انحنا په مرکز کې جوړیږي. هغه چې دی د انحنا په مرکز کې جوړیږي او فاصله یې
12 سانتي متره د جسم د تصویر ته به هم 12 سي. اسانه خبره ویلی شو. د جسم فاصله 12 ده، د تصویر فاصله به هم 12 سانتي متره سي. او بل خبره ده د ډول د تصویر. موږ تاسو ویلو په مقاره هنداره کې که چیرې جسم د حنا په مرکز کې تصویر هم د حنا په مرکز کې هغه به حقیقي وي. موږ تاسو ویلو چې یوازې اول تصویر مجاز دی، نور ټول حقیقي. تصویر ډول هم معلوم چې حقیقي دی. لیښودنه یې څنګه ده؟ لیښودنه که چیرې جسم د تصویر سره مساوي وي فاصله، نو لیښودنه همیشه مساوي په یو سره. نو دا اسانه معلومولی شي. خو بیا هم د محاسبې په خاطر باندې که چیرې موږ تاسو قیمت پیدا کوو، نو موږ داسې وایو چې یو پر پی جمع یو پر کیو مساوي په یو پر اف سره. د پی پر ځای باندې قیمت یږدو 12 جمع د کیو پر ځای باندې هم قیمت موږ تاسې خپله کیو نه لرو، کیو یږدو مساوي کېږي د یو پر اف پر ځای باندې 6. نو د کیو قیمت د پیدا کولو لپاره یو پر 12 اخوا تاړو، یو پر کیو به مو مساوي صفه اخوا ته یو پر 6 لرو، دا یو پر 12 واړو منفي یو پر 12 دواړو ته مشترک مخرج 12 نیسو. 12 پر 6 باندې دا 2 2 په یو کې دا 2 12 پر 2 باندې دا یو په یو کې دا 1 2 منفي یو دا بیرته یو. نو یو پر کیو دی مساوي په یو پر 12 سره، دواړې خواوې د مساوات کسر چپه کو، نو د کیو قیمت هم مساوي په 12 سانتي متر سره کېږي. چې کیو پیدا سو نو مګنیفیکیشن هم اسانه دی. مګنیفیکیشن موږ تاسو ویلي و چې کیو تقسیم پر پی یا آی پر او، نو دلته آی پر او نه لرو، کیو پر پی، کیو هم 12 او پی هم 12 که پر 12 وویشو دا څو دا یې مساوي په یو سره. نو لیښودنه که چیرې یو سي دا به څه مفهوم ولري؟ د دې مفهوم باید ستاسې زده وي. که لیښودنه مساوي په یو وه، دا تصویر چې دی دا د جسم سره مساوي دی. که لیښودنه تر یوه کوچنۍ وه، نو تصویر تر جسم کوچنی دی. او که لیښودنه تر یوه لویه وه، تصویر تر جسم لوی دی. په مستوي هندارو کې همیشه لیښودنه مساوي په یو سره وي. په محدبه هنداره کې همیشه لیښودنه تر یوه کوچنۍ وي، ځکه چې تصویر تر جسم کوچنی دی همیشه. او په مقاره هنداره کې ټول حالتونه ممکن دي. هم کېدلی سي چې تر جسم لوی سي، هم تر یوه لوی سي، هم کېدلی سي تر یوه کوچني سي، هم مساوي په یو سره سي. خو مجازي تصویر چې دی په هغه کې بیا موږ تاسو ویلي وه چې تصویر تر جسم غټ وي او فاصله زیاته وي. مجازي تصویر کوو په هغه کې لیښودنه همیشه تر یوه لویه ده. څلورم مثال کې راته وایي یو شی له کروي هندارې څخه په 12 سانتي متره فاصله کې واقع دی. البته دلته د هندارې ډول نه دی ذکر شوی چې کومه هنداره ده. نو د هندارې څخه په 12 سانتي متره فاصله کې واقع دی. نو صرف د جسم فاصله یې راکړې ده هغه 12 سانتي متره. دوهم د هندارې لیښودنه یو پر 3 ده. مګنیفیکیشن په دا ځای کې یو پر 3 دی. نو چې مګنیفیکیشن یو پر 3 دی او تصویر د هندارې شاته واقع دی، تصویر چې د هندارې شاته واقع سي همیشه موږ تاسو ویلي وه چې تصویر د هندارې شاته یي هغه به سره کم وي، حقیقي که مجازي یا مجازي. او که د هندارې مخ ته هغه به څه شي حقیقي. نو دلته وایي تصویر چې دی هغه د هندارې شاته جوړ دی. نو دا معنا چې مجازي تصویر دی. نو د تصویر ډول پیدا کوي چې تصویر سره کم دی څه دی؟ د هندارې ډول پیدا کوي چې هنداره سره کم ده، مقاره ده که محدبه ده. او دریم محراکي فاصله یا د هندارې یا اف پیدا کوي. دا ټوله پیدا کوي. اول د تصویر ډول د معلومولو لپاره موږ تاسې متوجه کیږو تصویر د هندارې شاته دی. چې د شاته دی نو دا معنا چې تصویر مجازي دی. د تصویر ځانګړتیاوې به تاسې اول معلومې کړي چې د تصویر ځانګړتیاوې څه رقم دي. د تصویر د ځانګړتیاوو د معلومولو لپاره د مثال د حل لپاره زه اول تصویر شاته دی. شاته دی دا معنا چې تصویر مجازي سو. دوهم لیښودنه یو پر 3 ده. لیښودنه تر یوه کوچنۍ ده. صحیح دی. مګنیفیکیشن چې دی هغه تر یوه څه شي دی کوچنی دی. نو که چیرې لیښودنه تر یوه کوچنۍ وه او جسم تصویر مجازي و، نو دا به کومه هنداره وي؟ دا به محدبه هنداره. صحیح دی. که چیرې موږ تاسې متوجه سو تصویر که مجازي 3 حالته ممکن دي. هم په مستوي کې مجازي راتللی سي، هم په مقاره کې مجازي راتللی سي، هم په محدبه کې مجازي راتللی سي. دا چې موږ تاسې پوهېږو چې دا په کومه هنداره کې دي، نو دا به لیښودنې ته ګورو. که لیښودنه په یوه سره مساوي وه، نو دا معنا چې مستوي هنداره ده. که لیښودنه تر یوه کوچنۍ وه، دا معنا چې محدبه هنداره ده. که لیښودنه تر یوه لویه وه، دا معنا چې مقاره هنداره ده. اوس لیښودنه تر یوه کوچنۍ ده، دا معنا چې هنداره سره کم ده، محدبه ده. صحیح دی. تصویر چې مو معلوم کړئ مجازي دی. د محدبه هندارې تصویر همیشه یو ډول خواص لري چې هغه مجازي دی. مجازي تصویر بیا همیشه سره کم وي، راسته وي. لیښودنه تر یوه کوچنۍ ده او دا تصویر چې دی دا تر جسم کوچنی دی. دا د تصویر ځانګړتیاوې شوې. مجازي، راسته او کوچنی او په محراکي فاصله کې جوړیږي. د هندارې ډول مو هم معلوم کړي چې هنداره سره کم ده، محدبه ده. هنداره چې ده دا محدبه ده. ولې محدبه ده؟ ځکه چې یو تصویر مجازي دی او لیښودنه تر یوه کوچنۍ ده. دریم راته وایي محراکي فاصله یې څنګه ده؟ نو محراکي فاصلې د پیدا کولو لپاره موږ تاسې پی لرو. صحیح دی. مګنیفیکیشن لرو، کیو نه لرو.
دلته باید تاسې متوجه سئ په کانکور کې ځینې وخت داسې سوالونه درته راځي. تاسې اول راسئ د مګنیفیکیشن د اړیکې څخه د فی او کیو ترمنځ رابطه پیدا کړئ. د فی او کیو ترمنځ رابطه څنګه ده؟ ځینې وخت داسې سوالونه وي پی هم نه وي کیو هم نه وي، یوازې اف یې درکړي، نو تاسې به د مګنیفیکیشن د اړیکې څخه اف لا استفاده کوئ. نو مثلا موږ تاسې راځو اول دلته د مګنیفیکیشن اړیکه لرو چې هغه مساوي په 1/3 د مګنیفیکیشن پر ځای باندې کیو پر پی لیکو، هغه مساوي 1/3 دی. البته دا چې محدبه هنداره ده، په محدبه کې تصویر مجازي، نو کیو باید منفي ونیسي. نو دلته راځو د کیوب د فی پر ځای خپل قیمت لرو 12، نو دا به راواخو منفي کیو به پر 12 مساوي سي په 1/3 سره د کیو قیمت که پیدا کوو نو 1 په 12 کې ضرب کو، البته هغه 12 پر 3 باندې دی 4، نو منفي کیو دی مساوي په 4 سره دی، کیو به منفي 4 سانتي متر سي. کیو دی پیدا کړ. اوس نو راځي د کروي هندارو عمومي فورمول ته ورچې، تاسو ته به اف په لاس پسې درسي. نو اف که پیدا کوو د محدبي هندارو دپاره فورمول مو په یاد دی، 1 پر پی منفي مثبت 1 پر کیو مساوي په منفي 1 پر اف. قیمتونه وضع کوو، د پی پر ځای 12 جمع د کیو پر ځای باندې منفي 4 مساوي کیږي په منفي 1 پر اف. دواړو ته مشترک مخرج 12 نیسو، 12 پر 12 دا 1 صحیح دی، او 12 پر 4 باندې دا 3، 3 په 1 کې دا 3، دا منفي 3 مساوي کیږي په منفي 1 پر اف باندې. نو یو منفي 3 دا منفي 2 تقسیم پر 12 مساوي کیږي په منفي 1 پر اف. لوړ خو د مساوات کسر چپه کو، نو اف په مساوي سي 12 پر 2 دا 4، اف مساوي دی په 4 سانتي متر سره. محراکي فاصله مو هم پیدا کړه چې د هندارې دپاره 4 سانتي متر ده. نو دا اوس موږ تاسې درس زده کوونکو چې موږ تاسې د کروي هندارو پر یو څو مثالو باندې بحث وکړئ. نو خدای دې وکړي چې یو څه مو ځینې ترلاسه کړي. تر بل درس پورې چې بیا هم زه ستاسې و خدمت ته راځم. الله په امان ښه وخت ولرئ.